په پلګین انسټالیشن کې څه مسله راځي. که تاسو ته په پلګین انسټالیشن کې څه مسله راځي د میموري اپلوډ لیمټ د وجې نه یا د بل څه وجې نه او تاسو د ډیشبورډ نه پلګین نشئ اپلوډ کولی نو سمپل داسې کار وکړئ چې هغه پلګین ډاونلوډ کړئ زپ فایل خپل ویب سایټ ته نیویګیټ کړئ WP کانټنټ کې به دلته کې یو فولډر پلګینز باندې کلیک کړئ. دلته کې چې کوم فولډرز موجود کم پلګینز موجود دي د هغې فولډر به تاسو ته شو کوي. په فرض که زه دې ته یو نیو پلګین فار دیس ډیمو پرپس انسټالوم. تاسو پلګینز د ورډپریس کم پلګینز چې دي wordpress.org/plugins چې تاسو سرچ کړئ نو دلته کې تاسو ته هم هغه ټول پلګین کم چې موږ په دې ډیشبورډ کې دلته کې شو کېږي دا ټول پلګینز چې دي دلته کې هم موجود دي. که زه څه پلګین انسټالول غواړم لیټ سپوز زه پلګین انسټالوم او چې زه دې له نوم ورکم انډر کنسټرکشن موږ الریډي انسټال کړی دی. زه به کانټیکټ فارم ډاونلوډ کوم. کانټیکټ فارم ما سرچ کو او زه یو کانټیکټ فارم ډاونلوډ کوم چې د هغې په ترو باندې ما سره کانټیکټ کېږي. زه به دا کانټیکټ فارم 7 ډاونلوډ کړم د دې ډیمو دپاره زپ فایل کې. د دې زپ فایل چې دی ډاونلوډ شو او اوس په زه داسې کار وکړم کمپریسډ فولډر کې چې کوم کانټیکټ فارم و زه به دا سلیکټ کړم. د دې ځای نه به زه دې کاپي کړم او هغه پلګینز کوم فولډر چې دی په هغې کې به زه پیسټ کړم او دا به زه بیا ایکسټریکټ کړم په دې پلګینز فولډر کې. نو اوس که زه خپل پیج ریفریش کړم د ویب سایټ پیج له موږ راشو او پلګین سیکشن ته راشو انسټالډ پلګینز ته نو هغه پلګین به دلته کې ایډ شوی کانټیکټ فارم 7 د دې ځای نه زه اوس ډې اکټیویټ کولی شم. بیا واپس هم که زه ډې اکټیویټ کول غواړم ډې اکټیویټ کولی شم. نو دا طریقه د پلګینز د انسټالیشن تھرو فایل منیجر که تاسو ته څه مسله راځي په ډیشبورډ انسټالیشن نو تاسو فایل منیجر سیستم هم یوز کولی شئ او د هغې تھرو هم په دې طریقه پلګین ایډ کولی شئ.